چې په پردي وطن مزدورا بیخي چې ځان کې بېسوره وطن ته ماره درومه وروره الله تي ډېر سره بېکوره ټوپک یې وسول د ځوانانو ګریوانونه راغلي ټول میلمانه او دې شاعرانو ته له زړه له تله په پښتانه مینه سلام پیش کوو السلام علیکم ته چې کوز په پنجاب مې زړه وبوله وشو تشلو ته ګل ګل پښتونخوا ته لاړو هلته یې راکه یو ګیلاس ویل یې چې ښې یې وڅکه ما ورته ویل چې دا خو وینې نه دي ده راته ویل چې دلته وینې څکي خلکو که څوک د وینو احترام نه کوي ما ورته ویل چې آخر واجه څه دا څه شوي دي ده راته ویل تل په ټوپکو سره وژني یو انسان د بل انسان بالکل شی پام نه کوي ده راته ویل تل په ټوپکو سره وژني یو انسان د بل انسان بالکل شی پام نه کوي خو اول یې هر وخت د نشې و دا شراب صفات کو اوس کاکا جان په میخانه کې ناستی جام نه کوي وی چې زما اوستا یاري به سره ګرانه شي صاحبه یو څه شپې ده پې پوه به شي چې ورانه شي صاحبه زما اوستا یاري به سره ګرانه شي صاحبه یو څه شپې ده پې پوه به شي چې ورانه شي صاحبه و د غره د جانورو نه ګیلې چا کړې نه دي ګیله خو په اصل کې د انسانه شي صاحبه مننه تای چې د غره د جانورو نه ګیلې چا کړې نه دي ګیله خو په اصل کې له انسانه شي صاحبه یا هر څه زړه تور شي د دنیا په غم کې ډوب شي په دغ ټیم کې سړی بیا بې ایمانه شي صاحبه له هر څه زړه تور شي د دنیا په غم کې ډوب شي په دغ ټیم کې سړی بیا بې ایمانه شي صاحبه حیران یې خپل نصیب ته چې تر څو به مې دا حال وي چې چاله زړګی ورکه پښیمانه شي صاحبه حیران یم خپل نصیب ته چې تر څو به مې دا حال وي چې چاله زړګی ورکم پښیمانه شي صاحبه د زړه باغ به مې بیا تازه تازه شي صبر وکړه خالی مې چې جانان خلوص لا زندانه شي صاحبه دا زړه باغ به مې بیا تازه تازه شي صبر وکړه خالی مې چې جانان خلوص لا زندانه شي صاحبه زه وایم کاکا جان چې دومره ظلم حق ته نه دی پوښتنه به له مانه ولتانه شي صاحبه پښتنه بالمانه ولتانه شي صاحبه ته چې کیسه وړه وي خو باز زور یې ولې مته راسي د سار چې یو ویښته وباسې داړ دې زړه ته راسي کیسه وړه وي خو باز زور یې ولې مته راسي د سار چې یو ویښته وباسې زور یې زړه ته راسي حالا د پازل وکي ټول ورته دعا د خیر کې کا دا ځل وینه تیا شوه رنګ به دریابه ته راسي حالا دا پازل وکی ټول ورته دعا د خیر کې کا دا ځل وینه تیا شوه رنګ به دریابه ته راسي په مظلومانو باندې دومره ظلم نه دی پکار ظالمه پوه شه د خولې غږ یې اسمانه ته راسي په مظلومانو باندې دومره ظلم نه دی پکار ظالمه پوه شه د خولې غږ یې اسمانه ته راسي او کوه هر څه خو لږ نرمي په زړه کې هم راواله که ښه کې ښه کا باد کړې باد به یې ساوه ته راسي کوا هر څه خو لږ نرمي په زړه کې هم راواله که ښه کې ښه کا باد کړې باد به یې ثابته راسي و بغیر محنته خو نه دین شته نه دنیا ملګرو صدر صاحب ته چې بغیر محنته خو نه دین شته نه دنیا ملګرو بچای چې وکړي محنت هله میرا پته راسي بچای چې وکړي محنت هله میرا پته راسي په حق لیکلو د لاس کار نه کي چې څه وجه ده شاعر اسرې شونډې زلفان د کتابته راسي په حق لیکلو د لاس کار نه کی چې څه وجه ده شاعر اسرې شونډې زلفان د کتابت راسي دا یو نظم دی بخښنه غواړم فرق جان صاحب عنوان یې دی د وخت ټاپې نه دی ته چې زړه خو مې غواړي چې د ستا په شنو خالونو څو ټاپې ولیکم خو دې له وخته ټاپې نه دی ګرانې زړه خو مې غواړي چې د ستا په شنو خالونو څو ټاپې ولیکم خو دې له وخته ټاپې نه دی ګرانې ډېر سخت شرمېږم چې د ستا شنکي خالونه ستایم یا دې د تورو زلفو ولونه ستایم یا دې د سپین سپین مړماندونه ستایم په دا نشه ده چې سي پرېږدم شاعري لیوانې ولې چې تل رانه یادېږي اننګي لیوانې قسم دی دا خبرې خوند نه راکوي لیوانې هی بس شاعري به که منګی ګودر به نه یادوم پکې د سره سپین چادر نه یادوم سانګر به ستایم خو ګودر به پکې نه یادوم
سنگر بستایم خو ګودر به پکې نه یادوم اوس به تا پرېږدم ها د کلي شهیدان به یاد کم ها د باروتو په اور سوي ماشومان به یاد کم ها د افغان دوبۍ تنکي ځوانان به یاد کم ولې چې رټ په توره شپه یې په لمبو سوي دي رټ یې د جټو په بمو سوي دي څومره یې سخت په تکلیفو سوي دي او قسم دی ها مې چې لیدلي دي بیخي د غږولو نه یم دومره کمزوره یم چې زه د ګرځېدلو نه یم هم مې د نه وینې په لار د تم کېدلو نه یم او قسم دی ها مې چې لیدلي دي بیخي د غږولو نه یم هم مې د نه وینې په لار د تم کېدلو نه یم ولې چې یو خواته غربت بل خوا جنګونه کېږي د خوار پښتون په وینه څه قسم ګیمونه کېږي د ظلم حد ختم شو بیا د ظلمونه کېږي خو مرګای شاهام په ورځ کې خامخا موي جنازه مرګای شاهام په ورځ کې خامخا موي جنازه یا د تربور وي یا موي د خپل باچی جنازه داسې ورځ نشته چې موږ نه پکې لمانځي جنازه خو د نورو خلکو په نصیب باندې خوندونه وکسه زمونږ نصیب کې دغه توپې دا بامونه وکسه دغه بېګا سبا په یو بل ځای مرګونه وکسه اوس مې ته پوه که چې خالونه دې زه څنګه یاد کړ ناخرې نازونه دې زه څنګه یاد کړ سپین مړوندونه دې زه څنګه یاد کړ هې لږ صبر وکړه چې پټې کشه خوږې خوږې کیسو ولیکم بیا به په مینه په خالونو څو ټپې ولیکم بیا به وتا ته زه څو ښکلې ترانې ولیکم اوس که ټپې غواړې نور زه یې درته کړلی نه شم بې اندازې دردېدلی ږغېدلی نه شم له هر یوې دې خبرولی نه شم که خبروې ځان اورول مې دا شعرونه وکسه بیا مې د سوچ او د فکرونه وکسه ښه په قرار زړه مې نظمونه وکسه او په هر یوه نظم کې مې کوم ته نصیحت کړی دی په خپل کلام مې د پښتون سړي عزت کړی دی نه مې د چا پکې غیبات کړی دی او تر څو چې وي مې په بدن کې سا دغه ولیکم د خپل وطن او د خپل قوم په نوم ښکاره ولیکم زه کاکا جان صفات ته چا کړم نه پرې هر سړي مې زړه دی ګرانې خو دې له وخته ټاپې نه دی ګرانې خو دې له وخته ټاپې نه دی ګرانې مننه